الله د پیغمبر د مصلی د وایانو قدردان متنصب کی نمای زمونږ د وطن نوم پاکستان دی. سنوم دی وای سنوم دی د مودي خپلوانو پکې ناشتي دي. انډیا ماجر پاکستان وایا زمونږ د وطن سنوم دی. زمونږ د وطن سنوم دی دل دل پاکستان جان جان دل دل ما غټ سیمینار پیر خو د ستاسو پروګرام د پرخه یوم پاکستان سیمینارو خمه ختمونه زراله ام پرې خو زاغه خپل ته هغه ازری می دلته ولګول ما رازمین ته چې دا کلیپ ورکوم چې هغه ته چې ما خپل کار وکړ دل دل جان جان سر جی یہ پاکستان ہے چرسستان نہیں ہے بورڈرستان نہیں ہے آئسستان نہیں ہے ہاں یہ پاکستان میری جسم میری مرضی کہنے والوں کے لیے نہیں بنا ہے یہ پاکستان 00 کے لیے نہیں بنا ہے. دا دستربندی وشوه زړه مې پاغره ډېر لوی درد وکړ چې کومه ورځ په اسلام آباد کې د یو عالم دین د سر نه پټکې وغورځېد او داسې په دې ځمکې راښکه په خپو کې راښکه او پټکې هغه ځای وغورځېدو د کوم ځای دروازه چې یو فاحشه ښځې په لتې باندې کولو کړې وه د هغه فاحشې دپاره پکړ دکړ نه و ستا په نوټس کې دا ولې نه راځي. زړه مې درد وکړ خو روزانه 4-5 جلسې او دغه شان پټکي په سریږي ما زه شکر دی پټکي غورځېدل نه دي. الله دستار والا نور هم سیوا کوي انشاءالله. الله دستار والا سیوا کوي الله پټکي والا الله سیوا کوي. توجه نه پټکي سنت دی وای پټکي نن یوم پاکستان دی وای څه شي دی اته په وخت کې ودې تاسو ورسره خبرې نن یوم پاکستان دی د قرارداد ورځ ده قرارداد او انشاءاللہ منبم بحیثیت پاکستانی اثرینو یو عظم کو اور بانیان پاکستان تبا سلام عقیدت پیش کو خراج تحسین پیش کو چددی وطن نمی پاکستان کے خود پاکستان اور پاکستان 23 مارچ باندے یوم قرارداد منظور شو مینار پاکستان 23 مارچ اور 14 اگست باندے پاکستان معرض وجود کی راضی 14 اگست 27 رمضان کی شب 27 رمضان کی شب 27 رمضان کی شب لیلت القدر کے اللہ پاکستان آزاد کھڑے دے خش پوا دا جمعراتو دا جمعہ شپوا 14 اگست کے سباش دا جمعہ و رضوہ پاکستان آزاد شکلے دے دا انتخابی ندا جسے دا پاکستان انتخاب اللہ کری دی وہ دا پاکستان انتخاب چا کری دی دا پاکستان انتخاب چا کری دی دا پاکستان انتخاب چا کری دی سکا زمان دا بانیانو تاریخ اگورا التم ذکر دی ملک خدا داد پاکستان ملک خدا داد پاکستان ندا پاکستان دی اللہ پاک قرآن پاک نبی پاک درود پاک کہ اللہ پاک دے بدن پاک واری لباس پاک واری نظریہ پاک واری خلو خلو